د رسامي ویډیو په خپرونه کې زه هم په څو بیتونو باندې خپل میلمه ته خراغ لاس وایم. خپل بیتونه دي ځکه کله کله چې موږ شاعري کوو لیکوالي کوو ډېر کله هغه بیتونه له موږ نه هېر وي. د ځینو شاعرانو خو زده وي، خو دوی ته به زه په خپلو بیتونو باندې ورته خراغ لاس وایم. وایي دا درې څلور تورې مې ډېر خوښېږي، دا درې څلور تورې مې ډېر خوښېږي، خلقه د ورور تورې مې ډېر خوښېږي. او چې په دعایې بادشاهي کومه، چې په دعایې بادشاهي کومه، د خپلې مور تورې مې ډېر خوښېږي. او یارانو نوم د سفر مه یادوئ، یارانو نوم د سفر مه یادوئ، صرف د کور تورې مې ډېر خوښېږي. د خپلې مینې خپل اشنا لپاره، د خپلې مینې خپل اشنا لپاره، دا د پیغور تورې مې ډېر خوښېږي. او یو د کوژدې بل د واده سارګره، یو د کوژدې بل د واده سارګره، دغسې نور تورې مې ډېر خوښېږي. په خپرونه کې قدرمنو هیوادوالو د شاعر برخه ده. کله چې زما د خولې نه بیتونه وتل، تاسو به خامخا په دې پوه شوي یاستئ چې د سېشنبې ورځ د هنر برخه او په برخه کې شاعر راسره میلمه دی. شاعر نو بلا پیاوړی لیکوال او شاعر دی. زه به ډېر توصیف نه کوم چې اوس په مخ مې پر وړاندې مې ناست دی، بیا به وایي چې الکوزی زما پر وړاندې زما تعریف کوي. نو زموږ ټول ځوانان، زموږ ټول لیکوالان او شاعران چې په دې وروستیو کې ماشاءالله ځوانانو داسې شاعري کړې ده، تاسو ګورئ چې په دغه بیتونو کې ډېر څه پراته ول، یعنې واقعا اعتبار پرې کېدی شي چې را روان ژوند کې به دوی د رحمان بابا په څېر، د حمزه بابا په څېر داسې پیاوړي شاعران وي چې موږ به ډېر حساب پرې کولی سو. او انشاءالله چې پښتو ادبیاتو ته به دوی دومره کار وکړي چې موږ به د ادبیاتو په برخه کې د نړۍ سره سیال شو. زه راځم ښه راغلاست ورته وایم، ستاسو به هم تلوسه ماته شي. سرګر صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلي خپرونې ته. د لوی او بخښونکي خدای تعالی په سپېڅلي نامه، په لومړي قدم کې الکوزی صاحب، تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو، اورېدونکو او مینهوالو ته د مدینې د جانان ستره تحفه وړاندې کوم چې عبارت ته لفظ دی: السلام علیکم ورحمت الله. علیکم سلام، ستړي مشئ، په خیر راغلي. ژوندی اوسئ، ډېره مننه. او یوه اسلامي نړۍ مننه کوم له تاسو څخه چې زه مو د دې وړ وبللم چې تاسو سره د ژوندون تلویزیون په سهارنۍ خپرونه کې ګډون وکړم. قربان موسم، بیا هم ښه راغلاست. ستاسو خپل کور دی، د علم او ادب کور دی، ځکه موږ هم هڅه کوو چې په خپرونه کې د شاعرانو دپاره ځانګړي ځای ولرو، تر څو هغوی ته ارزښت ورکړو، د هغوی لیکنو ته ارزښت ورکړو. هغه کرښې چې د مینې او محبت دپاره ستاسو د خولې راوځي او قلم یې لیکي، هغې ته ارزښت ورکړو. راځئ شروع به یې د دې نه وکوو. ما سرګر صاحب، تر څو چې خپرونه شروع کېدله، موږ په یو څو موضوعاتو باندې خبرې اترې درلودلې، په دې باندې چې ما ته ویل چې په اته کلونو کې به ډېر څه وایي که الکوزی که تا لیکلي وای. خو زه راځم، تاسو سلیمان خیل صاحب له کومه ځایه شروع کړه شاعري؟ څه وخت مو شروع کړه؟ تر دې دمه څومره شاعري ده؟ درې پوښتنې. ما خو کوچنیوالي نه شاعرۍ سره مینه وه، خو داسې درسونو له وجې مې نه شوی کولی شي شاعري خپله مخ ته بوزم. خو دیارلس سوه اووه نوي کال کې، کله چې زه خوش شیخ زاهد پوهنتون ته کامیاب شوم، هلته بیا لاړم، مسافره شپې ورځې مې هم تېرولې، او شاعرۍ سره مې مینه لا پیاوړې شوه. د هغو له وجې مې شاعرۍ باندې مې پیل وکړو، او دا اوس دوه کاله کېږي چې شاعرۍ مې، او یوه ټولګه مې شاعرۍ هم چاپ شوه چې مینه او ګیلې په نامه ده. ښه، ماشاءالله. د سرګر صاحب بل غزل دی زما په لاس کې، وایي: خپلې مینې خپل اشنا، زرې زرې کړم، اخ بیلتونې پر اختیا، زرې زرې کړم. راځمه، زه به لنډو ټکو کې دوه دوه بیتونه وایم، له تاسو یو څه اورو. یو غزل دی، وایي: ګران وطن مې ودانېږي بیا جوړېږي، ګران وطن مې ودانېږي بیا جوړېږي، او ورځ تر بلې ښایسته کېږي، بیا جوړېږي، چې لږ لوی شي بیا قلم او کتاب غواړي، دا د سکول ته روانېږي، بیا جوړېږي، چې لږ لوی شي بیا قلم او کتاب غواړي، دا د سکول ته روانېږي،
بیا جوړیږي او مننه زتر زار شما اسکر او طالب جان می زتر زار شما اسکر او طالب جان می بیرته دواړه پخلا کیږي بیا جوړیږي زتر زار شما اسکر او طالب جان می بیرته دواړه پخلا کیږي بیا جوړیږي او مور بیا به چاپې نوی نه به خلق مور بیا به چاپې نوی نه به خلق له چورلکو نه یاریږي بیا جوړیږي او مونږه سولې ته ښه ښکلې مېلمستیا کړو مونږه سولې ته ښه ښکلې مېلمستیا کړو ویده شوې راویښیږي بیا جوړیږي او څه په لر څه مې په بر خوره وره ده څه په لر سمې په بره خوره وره ده او دا ټوټه به مخپلېږي بیا جوړیږي ډېره مننه او نه نه دې باندې وطن ته خدمت نه شي نه نه دې باندې وطن ته خدمت نه شي دا ټوپک به هم ماتېږي بیا جوړیږي او دغه اوس چې په سرو وینو رنګارنګ دی خلقه بیرته ابادېږي بیا جوړیږي او زه سرګر په دې ډاډه یم له وطن مو زه سرګر په دې ډاډه یم له وطن مو د غلیم کډه بارېږي بیا جوړیږي ډېره مننه په شعر کې یو بیت و هغه دې زموږ د محکوم افغانستان ټولو پښتنو ته ډالۍ وي زما له طرفه د سولې په پار پکې ډېر څه چې موږ به سولې ته په ډېر هغه ښه راغلاست وایو او موږ به یې ډېره ښه لمانځنه کوو داسې یو څه پکې پراته ول ټول بیتونه زما په ذهن کې پاتې نه شول خو شاعران دي چې ما ویلي د ټولنې انځورونکي دي دوی ټولنې انځوروي راځم سلیمان خیل صاحب دا بیتونه چې را جوړ ول دا ټکي چې راخیستل سوي ول دا ادبیات چې کارول سوي ول په دې شعر کې د دې وجه څه ده او څومره اړین دي چې موږ ښه شاعري وکړو او د هغې دپاره بیا مطالعه څومره اړینه ده دې لپاره خو الکوزی صاحب دا توري چې ما دلته کارولې دي دا هر افغان هر وګړی د افغانستان چې ده په خپل زړه کې درد لري ځکه وطن مو ټول له غمه له جنګونو ډک دی او یو دغه درد باید د قلم په ژبه د غزل په شکل سره مونږ راوباسو او نورو ته یې وړاندې کړو مطالعه د شاعرۍ لپاره ډېره ضروري ده ځکه باید هر شاعر دا هڅه وکړي دا کوشش وکړي چې تر څو بیخي یو نوی شی نوښت رامنځته کړي داسې ردیف وکاروي داسې قافیه وکاروي چې مخته هغه بیخي کارول شوي نه وي هر څومره چې نوی د هغه غزل وي د هغه مثلا بیت وي هغه لا پرمختګ کوي هغې باندې د شهرت هم زیاتېږي ساورو ولې نه وایي غزل دی چې وایي د یار د مخ سپېره تصویره تا په زړه کې ساتم د یار د مخ سپېره تصویره تا په زړه کې ساتم او د تېرې شپې د خوب تعبیره تا به زړه کې ساتم او اوښکې به توی نه کړم تمثیل به د خوښۍ کومه اوښکې به توی نه کړم تمثیل به د خوښۍ کومه که څومره زور شي په ما ویره تا به زړه کې ساتم او چې راته یاد دې کړل تېر ښکلې پخواني وختونه چې راته یاد دې کړل تېر ښکلې پخواني وختونه خفه کوم دې نه شوګیره تا به زړه کې ساتم او لسترګو کوز شوی مخه مخه راباندې ولګېدې لسترګو کوز شوی مخه مخه راباندې ولګېدې باسم دې نه د بڼو تیره تا به زړه کې ساتم ډېره مننه ډېر ښایسته ژوندی اوسې او سرګره درد یوازېتوب اوښکې لږ لږ زغمه سرګره درد یوازېتوب اوښکې لږ لږ زغمه د مینې سیند کې شوې راګیره تا به زړه کې ساتم ډېر زیات ښایسته بیت ډېر زیات ښکلی بیت سلیمان خیل صاحب راځو دې ته تاسو اقتصاد پوهنځی وایي بلکل موږ مخکې خبرې اترې درلودلې د خپرونې نه یو څه
اقتصاد او ادبیات ته مخه کول شاعری کول لیکوالی کول دا ډیر سره یعنی بیخی جلا لاری دی تاسو دوه لارې ټاکلې دي څنګه کله کله ټاکنه کیږي په لارو کې نه کیږي معمولا موږ چې وایو چې موږ ځان ته دوه لارې ټاکو یا دوه موخې ټاکو چې دواړو ته باید دواړو کې باید موږ بریالي اوسو پیاوړي اوسو تاسو یو خو د ادبیاتو برخه جلا ده د اقتصاد برخه جلا ده اوس راته ووایئ چې په کوم یو کې ډیر مخکې یاستئ الحمدلله دواړو کې مخکې یم تر اوسه ډېر د شکر ځای خو شاعرۍ برخه چې ده دې ته زه لومړیتوب ورکوم ځکه چې دا د خپلې پښتو ادب لپاره هم ستر خدمت ده او هغه غم دار چې زړه کې دی هغه زه اظهاروم د قلم په ژبه نور راځم دې ته تاسو لیکوالي کوئ شاعري کوئ شاعري نه معلومیږي چې ما وویل چې دې ځوانانو باندې داسې پاور کې دی شي قدرمنو هېوادوالو چې روان کې به دوی ډېر پیاوړي شاعران وي ډېر پیاوړي لیکوالان به وي پښتو ادب به د داسې وځلوي لکه څنګه چې ځلېدلی تر دې به هم ډېر زیات وځلېږي زه راځم دې ته چې تاسو څنګه شاعري مو مخکې کړې وه څوم کال مو دی چې تاسو محصل اسئ د اقتصاد پوهنځی کې دریم کال ده دریم کال مو ده او شاعری دوه کاله کېږي تاسو شروع کړی دوه کاله ښه صحیح ده اوس به دا پوښتنه خو ځواب شو لازمه خپله ځکه مې دا لومړی وپوښتل چې دوی سوم کال دی چې دوی محصل دي اوس به راځو دې ته د ځوانو شاعرانو دپاره د نورو شاعرانو یا زموږ د تیرو شاعرانو که موږ رحمان بابا یاد کړو که موږ حمزه خان شینواری یاد کړو که موږ دې ته ورته نور پیاوړي شاعران او لیکوالان چې لرو د ځوانو شاعرانو دپاره د هغوی د شعرونو مطالعه څومره اړینه ده د خپلو شعرونو مطالعه ډېره اړینه ده او د دې پرتله کول د نورو شاعرانو شعرونو سره د پخوانیو شاعرانو شعرونو سره د یو شاعر یعنې خپلو پخوانیو شعرونو سره یې پرتله کول که یو شاعر دوه کاله درې کاله شاعري کړې وي د اوسنۍ شاعري د مخکېنۍ شاعرۍ سره یې چې یو کال دوه کاله مخکې وه هغې سره باید پرتله شي چې ده څومره نوښت پکې رامنځته کړی دی څومره یې پرمختګ پکې کړی دی او د دې نه پرته نورو شاعرانو سره اوسني عصر کې کوم شاعران شاعري کوي د هغو له شعرونو سره پرتله شي چې یعنې کوم ډول شعر کوم ډول غزل کوم ډول بیتونه هغه اوس ډېر شهرت لري هغه ردیف او قافیه چې کارول کېږي کوم ډول باندې خلک ښه خوښوي هغه ډول یعنې وکارول شي هغه ډول غزل جوړ شي هغه ډول شعر جوړ شي یا بای جوړ شي چې هغه اوسني عصر کې خلک ډېر خوښوي ډېره لیوالتیا ورسره پیدا کوي بلکل څومره اسانه ده مثلا د پخوانۍ شاعرانو شعرونه که موږ وګورو موږ همیشه وایو چې خوشحال خان خټک پښتو شاعرۍ ته نوی رنګ او خوند ورکړه ځکه پښتو شاعري لږ څه اسانه کړه که موږ بیا د بایزید روښان شاعري او لیکوالي وګورو تاسو وګورئ هغې کې عربي لغاتونه دي تاسو وګورئ هغې کې نور لغاتونه دي هغه داسې ډېر کله پیچلې شاعري ده اوس شاعري څومره اسانه ده اوس شاعري یعنې پخوا پرتله سره چې زه خپله فکر کوم ډېره زیاته اسانه ده یعنې بیخي اسانه شوې ده او اکثره شاعران چې دي اوس ډېره ساده ژبه باندې شعر لیکي او هر څوک کولی شي چې هغه خپله یم هر څوک کولی شي چې دا غزل وي د هغه بیت وي یا بل څه وي هغه خپله معنا کړي ډېره زیاته مننه د سلیمان خیل صاحب کتاب زما په لاس کې دی باور وکړئ قدرمنو هېوادوالو کله چې زه سوال کوم بیا سلیمان خیل صاحب جواب راکوي د دې په منځ کې زه د دې کتاب ځینې پاڼې اړوم ګورم هر غزل چې زه ګورم دې کې بلا څه پراته دي یو څو ټکي دلته دي د غزل وایي څوک رکو کې څوک سجدو کې شهیدان شول څوک د خپل کور په حجرو کې شهیدان شول یعنی تاسو وګورئ چې زموږ ځوان شاعران ډېره ښه شاعري کوي او مینه او ګیلې دا د سلیمان خیل صاحب لومړۍ ټولګه ده چې چاپ شوې ده په دې به خبرې کوو سلیمان خیل صاحب دا دې کله چاپ کړه څومره شعرونه مو پکې راخیستي دي چاپ یې کره کتنه کړې غزلونه یې چې دي اوه اتیا اته اتیا غزل دي ټول پکې غزل دي ټول غزلونه دي او آخر کې یو څه بیتونه هم لري ځکه ما ټول کار چې دی په غزل باندې کړی او غزل سره مې خپله هم ډېره زیاته مینه ده او پروسه کال ژمي شپې وې چې راورسېدو چاپ نه ووتلو
او لیکلای می خپل دای کرا کتن می خپل پکړه دا او بل شابل می کتلای هم نه دای خا اه قسم جدائی دی سړی زړه خوري بی لیار زندگی دی سړی زړه خوري زوایم چې هر بیت تاسو وګوري ډیر سپک راخستل سوی دی هغه څه چې د واقعا د ځوانو شاعرانو نه امید کیدی سي هیلې کیدی سي په دې کتاب کې راخستل سوی دی کتاب څومره مینهوال پیدا کړ چې چاپ شو سونه چاپ کړی و یولس سوه ټولګه وه او پېښور کې چاپ شو اوس یعنې مینهوالې کولی شي خوست نه پکتیا نه کابل جلال آباد نه یې ترلاسه کړي او تر اوسه خو ماشاءالله ښه کش کې روان دی څه وخت قرنطین شو هغې لپاره بند و کینې اوس به خلاص و نو انشاءالله لنډو وختو کې خلاصېږي او قصد مې دی چې دوهم چاپ بیا ترسره کړم سلیمان خیل صاحب تاسو خپله د چا شاعري مطالعه کوئ لولئ او انګیزه ترې اخلئ شاعری خو ما ته اوس وخت کې چې کوم شاعران خپله فیسبوک مجازي نړۍ کې راسره دي او تکړه تکړه شاعران دي ماشاءالله د هر یو ځل ولم ګورم یې ما خپله یو ما نه مشي ورور دی هغه هم شاعر دی شاعر ساحل احمد صدیقي او دیارلس څوارلس کاله شو شاعري کوي نو د هغه شعرونه دي جانزیب جوهر صاحب دي بغزاده دانش صاحب دي دیوانه صاحب دي او ځینې نور شاعران دي چې شاید ما نه یې نومونه هېر وي خو واقعا غزلې شعرونه یې ما ته ډېر خوند راکوي او ډېر خوند ورنه اخلم یو څه به نور هم اورو داسې نسي چې د خپرونې دا شیبې زر زر تېرې سي زه هم د سټډیو ساعت ته همداسې هره لحظه ګورمه چې خدای دې نه کړي چې دا شیبې تېرې سي ځکه چې سلیمان خیل صاحب له موږ سره په خپرونه کې ناست دی او موږ ته خواږه بیتونه ډالۍ کوي ډېر کم خلک به وي چې موږ ته خوشحالۍ راکوي او ډېر به داسې وي چې هغوی همیشه په دې لټه کې دي چې خلکو ته غم ورکړي خلکو ته درد ورکړي لکه تاسو خپله هغه د وینې چې انتحاریان دي بمونه دي چسپکي مینونه دي د یو چا په کورنۍ د غم ټغر خورول دي خو شاعر او هنرمند یوازینی هغه کسان دي چې ورسره ژورنالیستان او هغه رښتینې ځینې څیرې چې دي دوی یوازې هڅه کوي چې د ټولنې د خوشحالتیا دپاره هڅه وکړي موږ چې راځو سهرنۍ خپرونه تاسو ته وړاندې کړو یوازینی هدف زموږ همدا دی چې ستاسو په شونډو باندې مسکا راولو تاسو ته خوښۍ درکړو تاسو ته خوشحالۍ درکړو اوس به هم یو څه واورو یو غزل دی شاید ډېرو ملګرو اورېدلی وي خو یو مصافي ورور غوښتنه کړې چې وایم به دوا وال بیتونه دی والا مسافر تا دلای وی مسافری او دومره غم ای های مسافری او دومره غم ای های را باندې ډیر بوج دی قسم ای های او تور تیار د مور کی یاد اخ اخ تور تیار د مور کی یاد اخ اخ و چوم پټ د سترګو نم ای های او د باران شلق یخ هوا اوف اوف را سره نشته محترم ای های ډېره مننه او په ناس قدم د پایزیب شړنګ واه واه په ناس قدم د پایزیب شړنګ واه واه تا سره خوند کوي سنم ای های او سرګره دواړو دیدن لوی ثواب سرګره دوالو دیدن لوی ثواب زه یار تا یار ما ته ملهم ای های ډیر ښایسته ډیر ښایسته وایي یو انځور دی یادګاری را سره ساتم کتابچه کې حتمی را سره ساتم دا یو زړه دی امانت را سره ایښی دا یو زړه دی امانت را سره ایښی دا یو زړه به تر مرګي را سره ساتم دی دې نه کې چې ځمکه ځوانان نور د مرګي ښکار سي هغوی د مرګي ښکار سي چې زموږ ځوانان د مرګي ښکاروي راځو ښاغلی سلیمان خیل به را روان کې څه پلانونه لري د خپل د ژوند ځکه تاسو په داسې وخت کې له ما سره میلمه استئ چې د 2020 کال تقریبا دوی ورځې پاتې دي هغه تقسیم اوقات چې تاسو ځان ته جوړ کړی او بشپړ به ورسره روان یاستئ مخته به ځئ اوس هم تاسو کوم پلان لرئ د 2021 کال دپاره چې تاسو به د خپلو موخو د خپلو اهدافو دپاره ځان ته جوړوئ او د شاعرۍ په برخه او لیکوالۍ په برخه کې به څه کوئ پلان خو مې دا رقم ده انشاءالله چې لومړی خو خپلو درسو ته رسیدګي ده ماشاءالله راتلونکي
کال کې به درې سیمستر د اقتصاد پوهنځی مخلصیږي انشاءالله انشاءالله او د هغوی درسو لپاره مې څه پلان نیولی سمې دې تر څنګه د انګلیسي ژبې لپاره چې انګلیسي ژبه مې انشاءالله راتلونکي کال کې په ښه توګه زده کړم ماشاءالله او بل پلان د خپلې شاعرۍ مې ده او دې ته خو ښه تکړه پلان لرم چې انشاءالله راتلونکي کال کې به مې یو بل کتاب هم چاپېږي او د دې تر څنګ به نور هم لا هڅه کوم شاعري نور هم پیاوړی کړم د ژوند دپاره به هم څه کوئ مثلا زه نه پوهېږم چې دوی کوزده کړې واده یې کړی نه دی کړی نه دم وکړی تصمیم خو به نه لرې تصمیم نه لرم تصمیم کله چې له خیره فارغه شوم بیا به کوم د نورو ځینې زموږ همکاران دي چې سوله راغله بیا به موږ کوزده کوو نو دا ماته ډېره جالبه ده ځکه چې همیشه زه هغوی ځوراومه چې تاسو کوزده نه کوئ واده نه کوئ بیا ماته وایي چې الکوزی چې کله سوله راغله ما ورته وویل چې تاسو به ټول عمر زاړه سي ځکه افغانستان ته کېدای سي سوله رانسي بیا په خندا سي وایي امید شته دی چې سوله راشي زموږ امیدونه شته دی پوښتنه به داسې بله وي چې د شاعرانو مجلسونه د لیکوالانو مجلسونو ته چې مثلا شاعران ځوان تنکي شاعران ستاسو په څېر شاعران ورځي چې ماشاءالله ډېره ښه شاعري هم کوئ د څومره تاثیرات لري شاعرۍ باندې د شاعرانه مجلس کې کېناستل مجلسونه جوړول اوس وخت کې دا ستاسو د کلمنځ تللی دي کابل کې خو نشته خو ځینې اکثره طرفي سیمو کې شته زه خپله خوست کې چې یم هفته کې دوه ورځې درې ورځې زه مشاعرې ته سم ماشاءالله او مشاعره چې ده په هر شاعر باندې ډېر اثر لري یعنې زما پخوانۍ شاعري اوسنۍ شاعري سره چې زه پرتله کوم ډېر تاثیرات پرې اچولي دي او دا یوازینی عامل چې دی مشاعرو ته تګ دی د ملګریو هڅونه تشویق دی چې هڅوي مې کورنۍ تشویق دی نو ډېر زیات اثر لري ځکه هلته چې کله یو شاعر ځي یو غزل وایي یو بیت وایي نورو شاعرانو خوښېږي هغوی یې تشویقوي د لاسونو په پلقه باندې هڅوي نور هم چې تر څو یې د شاعري نوره هم پیاوړی شي بالکل رازمه سلیمان خیل صاحب خبرونه هم روسی شي بینی داسې به وکړو چې ستا به یو پیغام درنه واخلم هیوادوالو ته څه پیغام لري یو به راته ووایې چې یوازینی امید دی بل څه دی او دوهم یو ستا په یو غزل باندې به خبرونه پای ته ورسوو دغه برخه بیخي صحیح ده لومړی هغه د غرنۍ راشوه ما ووایه چې څه پیغام لري پیغام مې اورېدونکو ته دا ده چې اوسنی نسل د افغانستان چې ده کوم نوی نسل کوم ځوان نسل چې دی دوی یعنې ډېر پیاوړی نسل ده دوی هر څه کولی شي افغانستان د پرمختګ او د رکود باعث ګرځېدلی شي دغه نسل که په علم برخه کې کار کوي که نورو برخو کې ټکنالوژۍ برخه کې کار کوي دا باید د دولت لخوا نه وهڅول شي تشویق شي تر څو دوی نور هم مخته لاړ شي افغانستان همدې نسل ته اړتیا لري که دغه نسل ښه وروزول شي دغه نسل کار وکړي دغه نسل خپل ژوند جوړ کړي د افغانستان د خلکو لپاره یو څه وکړي افغانستان به انشاءالله مشکلات نه لري او که دغه نسل چېرته ونه هڅول درس ته تشویق نه شي علم ته تشویق نه شي نورو کارونو کې تشویق نه شي چې هغه د افغانستان د پرمختګ باعث ګرځي نو افغانستان فکر نه کوم دومره بیا پرمختګ وکړي لویه هیله لویه امید مې چې دی دا د خلکو د افغانستان د خلکو آرامي ده سکون دی او دلته سوله راتلل دي نور داسې دې نه لوی ارمان زه نه لرم قربان شم ژوندي اوسئ سلامت اوسئ ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو په خپرونه کې حضور پیدا کړ زموږ بلنه مو ومنله کور ودان سلامت اوسئ ستاسو قدمونه زموږ په لیمو ستاسو په غزل باندې د خپرونې دغه برخه پای ته رسوو دا خیری غزل به ووایمقدرمنو وایي نه داسې نه کوم چې بم جوړوم نه داسې نه کوم چې بم جوړوم زه له توپکه هم قلم جوړوم نه داسې نه کوم چې بم جوړوم زه له توپکه هم قلم جوړوم ډېره مننه او څوک مې چې خاوره د وطن خرڅوي هغوی ته خامخا ماتم جوړوم
او چا چې جماعت را ته په وینو سرو کړو ورته به دا دنیا جهنم جوړوم او یو به مکتب یو مدرسه زلمو ته یو پوهنتون ورسره هم جوړوم ډېره مننه او سرګره لر او بر که سوله راغله سرګره لر او بر که سوله راغله بیا ته راټکه بل تورخم جوړوم واه واه سرګره لر او بر که سوله راغله بیا ته راټکه بل تورخم جوړوم قربان ډېره زیاته مننه کوم له خپل قدرمن میلمه څخه چې دوی په خپرونه کې حضور پیدا کړ زموږ د خپرونې دغه برخه یې لا پسې رنګینه کړه خپرونه کې لنډه دمه تر لنډې دمې وروسته زما ملتیا وکړئ تر 9 بجو